وایي له نختره ځوانیو در تېرېږو دا څو کاله متصل در قربانېږو له نختره ځوانیو در تېرېږو دا څو کاله متصل در قربانېږو ناټولګۍ مو کړه ګونډه در د وطنه سرحداتو کې دې درزم د جنګېږو نه په مال یو نه په سر یو نه په ځان یو شهادت ته ډېره کمه خوشحالېږو الهي جنګ په طبیعت کې و صاحبه الهي جنگ په طبیعت کې و صاحبه اداري کارونه هسې نه پوهېږو دښمني بنیادي له موږ سره دی په خوږو کیسو یې نور نه غلطېږو نعمتک شیرزویه دومره یې خبر که نعمتک شیرزویه دومره یې خبر که چې په سر دې خامخا یوه ورځ سپرېږو وای په ګریوان کې یې تڼۍ نه تکیه کېږي په جوبو کې یې روپۍ نه تکیه کېږي غیرتي ځوانان دې بل په غم اخته وي په اخلاص وفا ننګونو اموخته وي پوزیشن ضدبازۍ هدف نه وي تربګنت قومپرستۍ هدف نه وي واجب بولي د خپل دین وطن ساتنه لري پټه زړه کې لوی خدای سره ژمنه د غزې وزیرستان په حال ځورېږي هره خور لور ورته خپله معلومیږي شهادت ته ارادې لري په زړو کې جهادو ته تلوسې لري په زړو کې مجازي مینو نه بل رقم باغي وي حقیقي مینو ته تیر له خپل تندي وي سرشاري یې په رګونو کې تاویږي غیرتي په غیرتي باندې پوهېږي وا جانانه وا اتله خلیفه صاحب د مظلوم ولس رهبره خلیفه صاحب د تا ټوله نړۍ ګرده ورته جار شه وا زما زړه او ځیګره خلیفه صاحب په کفارو دې خوبونه حرام کړي ولا افرین شه نره خلیفه صاحب دا پنجاب ته یو نامي ګزار پکار د ورېله که موټر بمه خلیفه صاحب د دفاع وزیر زمری د دې ملا عمر بچی د دا یعقوب ملا نومیږي عجیبه غوندې سړی د پنجابیانو ته معلوم ده د زابل د غرو زمری ده سم صفا صفا غږېږي دښمن سترګو ته ازغی ده نړیوال ورنه ډارېږي یار د داسې مور بچی ده سعیده دغه ټول د یو سړي له برکته داسې دي طالبان هلیکوپټرې چلوي کشتیپه سالنګ یې جوړ کړ کونړ سیند مهاروي دا پلونه سرکونه ټول وطن به جوړوي شکر خپل اختیار وبچاهي د تورخم ګېټې والډینګ که نورې نه ور خلاصوي شکر خپل اختیار وبچاهي د تورخم ګېټې والډینګ که نورې نه ور خلاصوي دغه ړنګ بنګ چې روان د خټ څادر په سر کوي برادر خو برادر د خدایه سل کاله دې وي شاهي ګوډ کې به جنګونه ور یادېږي نړیوال به ولا وسم کې ډارېږي نوي نسل ته یې خامخا ور زده کړي چې غیرت باید له داسې چا زده کېږي په پکتیا کې یو زمری د شهید شوی قمندان منصور نومېږي یو استاذ یاسر مورک ته نادرک ته سعیده یو استاذ یاسر مورک ته نادرک ته زموږ څنګ ته ګاونډیانو بندي کړی موږ یې خامخا پوښتنه کوو واورئ پنجابیانو تر لنګیانو بندي کړی چې موږ یو وارې پنځم مذهب ته واوړو بیا دا نه منو اټک څه چې پنجاب ملا نیولی مننه چې موږ یو وارې پنځم مذهب ته واوړو بیا دا نه منو اټک څه چې پنجاب ملا نیولی بدماشي غرور د چا نه منو واوره که کافر ده که پنجاب ده که ایران ټوپک واخله او ټنټه دې په وږه کې ښه بیداره منظم اوسېږه یاره صبر نور تمام د انډیواله لیونی مختاره نه کینو کراره وای شکر آباد یم په ملګرو باندې څنګ کې یاران دلی ګرځوم رقیبه ځان ساته چکني به دي کم تکشن راکټ او زیړکۍ ګرځوم دومره یاران لرم چې شمار نه لري بعضې بیخي په انډیوالۍ ګرځوم جار شم قربان شم صدقه دې شمه دغه الفاظ د زندګۍ ګرځوم کله ناکله لیونتوب هم کوم خړه رنجره لیونۍ ګرځوم زه مجاهد وم مجاهد یم مجاهد به یمه ځکه زه شپه ورځ ګردنۍ ګرځوم باور دې وشه له چا ډار نه لرم ځکه ګرنېټ خلاصې کړۍ ګرځوم زه چې ژوندی یم اندېښنه مه کوه کمانډره زه چې ژوندی یم اندېښنه مه کوه اسمان خو وینې دا په دوی ګرځوم لیونی مختار دې نه پېژانده څېرې ګریوان خلاصې تڼۍ ګرځوم